د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نور دن کو السلام علیکم په دې هیله چې ښه ورځ ولرئ درنو دن کو افغان ولسمشر په قزاقستان کې ویل دي چې د شانګهای په غونډه کې چې ناتو او امریکا د غسیمه لترهګری څخه نشي ژغورلای په دې معنی چې د سیمه هیوادونه باید په دې برخه کې ګډه همکاري ولري همدارز په پام کې دا چې په راتلونکو اکتوبر میاشت کې د افغانستان په اړه او د افغانستان د امنیتی حالاتو په اړه یو نړیوال کانفرنس جوړ شي په دې خاطر چې د افغانستان حالات له 2014 کال نه وڅېړي همدارنګه ځینې اندېښنې چې هلته بیان شوې دي چې وروسته له 2014 کال نه به افغانستان امنیتي حالات خرابي ولسمشر په ډاګه ویل دي چې افغانستان د 2001 کال افغانستان نه دی بلکې اوس به متحده ایالات او نور متحدین یې افغانستان یوازې نه پرېږدي او هغه اندېښنې چې ګواکې د سیمې ځینې هیوادونه لري هغه تر ډېره حده پورې ښایي بې ځایه اوسي نن پر همدې موضوع بس لرو چې رښتیا هم د شانګهای غړي هیوادونه د افغانستان د سولې او د امنیت په راوستو کې څومره مهم رول لوبولی شي له ما سره نن میلمه ده سیاسي شنونکی ښاغلی اسحاق اتمر په دې له چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ اتمر صاحب ستړي مه شئ اتمر صاحب دا چې ولسمشر ویل چې ناټو او امریکا نشي کولی دغه سیمه د ترهګرۍ له ګواښ څخه خلاص کړي څومره فکر کوئ چې رښتیا هم دغه تر حده پورې رښتیا رښتینې خبر ده او د سیمې هیوادونه د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزه کې رښتینې همکاري کولی شي په وړاندې سره تاسو ټول لیدونکو سلامونه ونیکي هیلې د شانګهای کانفرنس معمولا دا یې دیارلسم کانفرنس دی معمولا د سیمه ییزو همکارو په برخه کې په کال کې یو ځله دا دایرېږي د دې د سر ټکي اقتصادي همکاري ده د سیمې هیوادونو د تروریزم پر ضد مبارزه ده همدغسې د مخدره موادو د قاچاق په برخه کې ګامونه اخیستل دي یو خبره خو دا درست دی چې څومره د چا خبره چې وایي څه شی چې جال ګولي هغه جالوان نه ګوري امریکا او ناټو د سیمې نه لرې دي دوی هغه امکانات چې د سیمې هیوادونو سره شته دی که دغه منحیث یو همکاري خپل منځ کې دوی سره تقویت کې او د تروریزم پر ضد جګړه کې دغه سیمه ییز همکاري ډېر قوي شي دا د دې همکاري نه بهتر دی کوم چې د امریکا او د ناټو سرتیري افغانستان ته راغلي دي او په دغه سازو پارک سره او په دغه عملیاتونو سره دا د سیمې دپاره او د افغانانو دپاره او د ګاونډي هیوادونو دپاره د ځینې چالشونو سبب ګرځېدلی دي تاسو همدا اوس وګورئ د سیمې هیوادونه خاصتا ایران، روسیه، پاکستان، هند هم دوست په همدغه خاطر رقابتونه کوي خپله دلته چې وګوري چې دغه بهرني قوتونه تر کومه پورې دلته شته دوی څه شته راغلي دوی څه کار کوي دوی د تروریزم پر ضد جګړه څومره موثره وه دا هغه شاید دي چې دوی هڅوي دې ته چې دوی نور هم په دغه قضیه کې ځان دخیل کړي مثلا د امریکا او د ایران رقابت وګورئ تاسو په افغانستان کې همدا اوس جریان لري د روسیې او د امریکا رقابتونه استخباراتي تاسو وګورئ همدا اوس په افغانستان کې جریان لري مثلا د پاکستان او د هند سیمه ییز استخباراتي رقابتونه په افغانستان کې جریان لري که دا د دغه هیوادونو د خوانه مدیریت شي یا په اصطلاح سره صمیمانه همکاري ورسره وشي زه فکر کوم دا د دغو ډېر لوی جنګي سازو پارک څخه به ډېر ښه وي چې د بهر نه د ناټو یا د امریکې سرتیري په افغانستان کې پاتې وي خو دا هغه اعتماد ته ضرورت لري چې کوم اعتماد باید دغه هیوادونو سره چې په سیمه کې موجود دي سره موجود دي چې دغه اعتماد دوی وکولی شي چې او امریکا هم ناټو دې ته قانع کړي چې موږ کولی شو دغه مشکلات په خپل منځ کې حل کړو یو خو دا د توریزم مسله ده چې دا ډېری یې خپله د سیمه ییز هیوادونو موخو ته نه ګرځي ډېری دا هغه نړیوال بحران مدیریت ته ګرځي چې امریکا یې په سر کې دی غواړي اوس که دغه سیمه کې توریزم نه وي په عراق کې توریزم څنګه دی په سوریه کې څنګه دی په منځنی آسیا کې یا عربي هیوادونو کې څنګه دی دا هغه خبرې دي چې بیا د خبره د ریجن نه یا د منطقې نه اوزي نړیوال کېږي اوس که موږ وایو چې نړیواله قضیه یا موږ داسې وایو چې ګلوبلایزیشن یا د نړیوالو
مشترک بلافی په یو برخه کې راغورډیږي. اوس د دې نه یو قدم خلک وړاندې تللي دي او د ریجن په سطح د منطقې په سطح دوی فکر کوي. اوس ریجنالیزم دی، کوشش کوي دغه هیوادونه په خپل سیمه کې په خپل منطقه کې خپل مشکلات سره حل کړي. د تجارت مسله ډېر مهم مسله ده. تاسې دغه اوسنی تجارت په دنیا کې چې وګورئ، هغه کوم چې د افغانستان هیواد دی، دا یو دغسې یو بندري نقطه ده چې د ختیځ او د لویدیځ، د اروپا او د امریکا، د چین اقتصاد، د هند اقتصاد، د منځني آسیا سره، د چین اقتصاد، د اروپا سره دا نښلوي. دا ډېر با ارزښته دی. اوس دغه هم باید د دغه هیوادونو یو ستونزه ده، تر څو چې دلته هغه سمکی رانه شي یا په اصطلاح سوله رانه شي، د دغه نه دوی ګټه نه شي اخیستلی. اکبر صاحب، تاسو اشاره وکړه چې القاعده یا ترهګري یوه نړیواله پدیده، یوه نړیواله ستونزه ده. نو څنګه دغه د سیمې هیوادونه کولی شي چې د ولسمشر په وینا چې امریکا او ناټو نه شي کولی دغه سیمه له ترهګرۍ له ګواښ څخه خلاص کړي، خو د سیمې هیوادونه یې کولی شي په کوم حالت کې؟ زما مخکې هدف هم همدا و چې زه تاسو عرض وکړم چې نړیوال بحران، نړیوال بحران، زه د القاعده، زه شخصا خو عقاید تغییر وبي، ځکه تغییر وبي چې دا د تاریخ په تېرېدو سره، د واقعیتونو په څرګندېدو سره سړی خپل طرز تفکر هم نوی کولی شي. یا لس کاله مخکې، یا دولس کاله مخکې، القاعده یا هغه داسې فکر کېده چې دا د امریکایانو سخت یو دښمن دی. اوس چې مونږ ګورو، زه فکر کوم دا د امریکایانو ډېر یو نږدې دوست دی. د اسامه بن لادن وژنه امریکا ته داسې یو قضیه وه لکه چې د دې ماموریت ختم شو، زیاتې اسامه بن لادن په خپله مخه لاړ. زیاتې امریکایان په دې باور چې اسامه بن لادن د دوی په درد نخوري ویسته، هغه د سر خوږی ایسته که د ځانه. اوس همدا اوس په سیمه کې امریکایان یا غربیان یا نړیوال دلته ځان ته هدفونه ټاکلي دي، او هغه هدفونه مثلا د اقتصادي لارې یا د اقتصادي بازار کنټرول دی چې امریکایان سخت دې نه ویره لري که هند غوړېږي د اقتصاد له نظره، که چین غوړېږي د اقتصاد له نظره. دا امریکا ته ډېر یو ګواښ دی، ډېر یو تاوان دی. امریکایان کوشش کوي چې په هر وسیله کې د چین د اقتصادي رشد او د هند د اقتصادي رشد مخه ونیول شي، یا د اقل دوی کنټرول کړي. تاسو اوس دا نړیوال بحران، د یورو بحران ولیدې، د ډالر بحران هم ولیدې. اوس مثلا نور داسې خبرې دي چې دغه نړیوال اقتصاد پورې مربوط دي. دغسې به منطقه کې اکبر صاحب، ستاسو په وینا، یعنی لکه څنګه چې تاسو مخکې وویلې چې امریکا داسې فکر کېږي چې القاعده یې دښمن نه، بلکې ډېر نږدې ملګری ده، نو آیا امریکا او ناټو یا هغه متحدین چې د امریکا تر غاړې پورې دي، هغوی غواړي چې پر دغه ترهګرۍ سره د دغو شیانو لکه څنګه چې تاسو د چین مخه یا د هند مخه ونیسي؟ زما عرض داسې دی، ګوري، امریکایان اوس نړۍ یو قطب شوی. مخکې شوروي اتحاد و هغه تر یو حده پورې دغه رقابتونه کنټرولول، یعنی دغه بیلانس ساتلی شوی. په طور د مثال تاسې که په هغه وخت کې وګورئ، سالت وان، سالت تو، دا د استراتیژیک تریټي توافقاتو چې د امریکا او د روسیې تر منځ په پولینډ او په دغه ځایونو کې ترسره شول، او هغه په دې باره و چې ته به ما خواته نه راځې، راکټونه د ما خواته مخه نه نیسي، او زه به راکټونه تا خواته مخه نه نیسم. صحیح شو، په یو ډیټرنټ کې دوی واقع و، یعنې دوی یو بل سره غرض نه درلود، په یو صلح کې دوی ژوند کاوه. پس له دې نه چې شوروي اتحاد وپاشید، امریکا د دې په نوم دلته منابع دي، په افغانستان کې منابع دي، په آسیا بیانه کې منابع دي، په سیمه کې اقتصاد دی، مثلا په سیمه کې جنگ دی. د دې دپاره امریکایان چې عربي نړۍ هم بې ثباته کړي، هلته منابع د تیلو، که تاسې د امریکا حمله په عراق باندې وګورئ او د دې عوامل وڅېړئ، د امریکا او د عراق جنګ په دې باندې نه و چې صدام حسین هستوي سلاح لري یا بیولوژیکي سلاح لري، هغه هم نه درلوده. تاسې اوس اخبار کې وایي چې هلته کوم بیولوژیکي سلاح، هستوي سلاح یا کیمیاوي سلاح موجود نه و. او اوس هم تاسو په دې پوهېږئ، ټول نړیوال هم په دې ښه پوهېږي چې که صدام حسین وای، هغه سیمه ډېر آرام او نسبت د اوسني حالت نه، عراق به هم آرام و. حالان چې صدام حسین یا امریکا اته کاله صدام حسین ایران سره په جنګ واچوه، عراق ته امریکایانو کمک ورکوه،
پمغه وخت کې یعنی امریکا صدام حسین واسو چې ایران سره تکله جګړه وکړي په دې واره چې دا وخته چې د صدام حسین داسې استفاده وکړي چې د ایران څه پر مختلف صلاحیت دا نابود شي له مازی ورشي لکه چې اوس دوی یا سوریې پسې راخیسته په طرز مثال یا مثلا ښه قوي هیواد د اقتصاد نظره لیبیا و ښه قوي هیواد د نظام له نظره مصر و اوس ګوره مصر کې هغسې لانجې دي چې خپله مصر دننه په جنجالونو اخته دی لیبیا کې هغه اقتصاد چې قذافي په وخت کې هغه نشته او سوریه اوس په دې رم چې استوي یا کیمیاوي سلاد دوی استعمال کړی تاسو وګورئ چې اته حاضر شو د شوروي د روسیې په پیشنهاد چې دوی هغه سلام خپل راګر زوبیات مر صاحب ولنده د ملرو درنول دن کو تاسو کولای شل مون سره اړیکه ونیسي او که پختنه لری نظر لری تبصره لری مون سره شریک کړئ ان شاء الله چې خبرونه کې به هم پری تبصره ولرو بیا راګر